سلامونه او نیکی هیلی د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. په تیرو کې مو د تور بنګړي ناول درېیمه برخه راسره اورېدلې وه. اوس مو د دې ناول څلورمې برخې ته هرکلی کوم. تیره برخه کې تر دې ځایه رارسېدلی و چې مومن لا ولاړ وه، مور یې په برګو سترګو ورته وکتل. اته څه ته درېدلی؟ در تېرېږه؟ د پاچا لور په یوه لاس کمیس ونیو، په بل یې له اوبو ډک کړی سطل ورسره واخیست. پاړه خړخ روانه شوه. دا چې له دې وروسته څه پېښېږي دا په دې برخه کې سره اورو. روزي خان په کور کې په خوله شپېلی واهه، پرېړې شونډې نورې هم لویې ښکارېدې. ښځې تندی ترې ونیولی وه. د ورته وویل، لکه چې نن ستا د چورت خرابې وار دی، وایي کله د ابا وار وي او کله د ادې. دې ټکری پر سر سم کړ. زه وایم په هغه ډاک خیمه ووهه، خدای روزی رسانه دی، خو له دې ارجلو برجلو لرې شه. رښتیا پنج پدره خلک راټول شوي دي، خو زما په دغه پاچا زړه تکیه دی. که دا یې نه وای او داسې په سپېره میدان غلو کېنولي وای څه به مو کول؟ دغه کوټګر لکه چې ستا سترګې هم در ړندې کړي، د زوی خو یې غبرګې پټې کړي دي. ګناهګاره به شې، دغسې مه وایه، ته د هغه نیت ته ګوره. خو هغه دی مومن ته کار پیدا کوي. اوه سړیه، ما پرون نه درته ویل، بیګا مې نه درته ویل، دغه اوس څه لګیا یم؟ دغه کوټګر په پوس پاک نه دی، لور دې زوی ته ګرځوي. زوی خو خدای نه دی ورکړی، ول لوڼه یې دغسې واده کړې. اوس دغه اتمه پس مفصوله پس مانده دی، ما او تا غاړې ته راچوي. داسې ښه ونه یې ده. اووا کوټې ته د مومن له راننوتو سره یې مور غلې شوه. مومن وویل، پاچا صاحب وایي تر پانتون پورې ځم، راسره ولاړ شه، له رئیس صاحب سره به دې مخامخ کړم. پلار یې ورته وویل، د پاچا د پایال برکت شي، ورځه ورځه. مور یې تر شونډو لاندې وزغونځېده. تر مور مې رخه شوه. مومن پلار ته وکتل، هغه لاس ورته وښوروه چې ولاړ شي. د مومن له وتلو سره یې پلار خپلې ښځې ته په نرمه وویل، دادی اوس یې له رئیس سره مخامخوي چې کار ورکړي. بیګا دې ویل چې درواغ وایي، سبا به بیا وایي چې بل سبا. میرمنې چټک پاڅېده پرته له دې چې خپل میړه ته وګوري. اوی ویل، سړیا بس که زور شوی خو سر دې خلاص نشو. د باندې دوړې بادې دی. لیلا د بلاک شاته له نارینهو پناه ځای ناست وه. دیګ ته یې شګه نیولې وه، د هغه منځ تور شوی و، نه پاکېده. خواښې یې پسې ورغله. مجاهد یې له لاسه ونیو. ژڼکی درته خوري، له دې دوړو بړون شي. بیا یې په څو پیالو کې ګوتې ننویستې، ورسره اوچتې یې کړې. په ځینو کې د مجاهد پر سر لاس تیر کړ. ورته ویې ویل، ازویا خدای به ذاتي روښنایي کړي، تل خو به دغه تپه تیاره نه وي. سلطان جان به راشي. شاته یې څرپی شو، ژر یې مخ ور واړوه. لیلا وه، ورته ویې ویل، زړه دې راویس، تا هم پسې راغلې. ادې مجاهد در سره بې وایې ذاتي تنها وم. دغه دیګ غوریز مړی هم سم سپین نه شو. خیر دی، بلا دې ورپسې. روزی خان ټک ټک دانه دانه تسپې تېرولې. لیلا ورته وویل، ابا هغه د څلورم منزل ګاونډی راته ویل لوښي په میدان ولې وینځي، په دالیس کې اوبو ته لاره جوړه کړئ، ذاتي کرارو به پرې تېروئ. خواښې ځواب ورکړ، الله سو پښې را باندې درېدلی دي، غوټ غوریز لی ور دې ګرځي، خو بس دې ته تیار دی چې چپه کاکل جوړ کړي. بیا یې د باندې د طالب له ډاره تر خولۍ لاندې کړي، خو سر په څادر سترګې ومخلې. خوشې خوشې مه غږېږئ. میرمنې اوچت ته ولټېده. د غوړو زز زز شو. لیلا دیګ ته پیاز واچول. روزی خان په یوه لاس سترګې ومخلې، په بل لاس مجاهد ته تسبیح وخوځولې. هغه پرې غوټه کړه، د لاس لوړ کړ، بیا یې تسبیح شاته په څادر کې پټې کړې. مجاهد ته یې لاسونه ونیول، په کوم لاس کې دي؟ مجاهد له چورته وروسته یوه لاس ته اشاره وکړه. هغه یې نیکه خلاص کړ. څه پکې نه وه؟
بل ځل مجاهد د نیکه دواړه لاسونه کلک ونیول، نارې کړې، درواغ درواغ، تسبیح نشته. لیلا ورغله، له خواښې پوښتنه وکړه چې ډوډۍ وباسي که څرنګه. هغې هغې بلې کوټې ته اشاره وکړه، ورشه. الله اقداره پوښتنه وکړه. لیلا خو سر وپوښت. هغه ورته وویل، مومن ته صبر وکړه، هغه پاشا صاحب هم ورسره دی. د پاشا د نوم له اخیستلو سره یې ښځې له څنګ لورې کوټې پسې راووته، په خوله یې لاس کېښود. روزي خان ته یې وویل، ازاتی دې دغه پټه شه له دې تورمخي پاچا سره. میړه یې غاښونه سره ټینګ کړل، غاږ دې ټیټ کړه، وسپه یې واوري، خو دغه یې ور دی. په دالیز کې د چرګې کغاش وه. د پاچا میرمن ور ووته، ویې کتل، د پاچا د لورو توره چرګه تر تخرګ ده. د دې له لیدو سره نجلۍ په کوټه ننوته، دا په منډه ورغله، له اشتو په یې دیګ ښکته کړ. لیلا ورته وویل، ادې، اباوی ډوډۍ اوس مه باسئ، خواښې پرته له دې چې څه ووایي یوه غټه چونډۍ سره مرچ ور واخیستل، په اور یې ودوړول. د سوځېدلو مرچو تریخ بوی د لیلا سپږمې وتخنولې، پرنجی یې شو. خواښې لاسونه سره خلاص کړل. دغې بې شرمې دغسې تکه توره غټه چرګه کور ته ننویسته. د دوی له کوډو ډارېږم، دغه سره مرچ او د هوږې پوست کله کله تام ورته لوګی کوه. لیلا پوزه کش کړه، تریخ بوی لال له سپږمو نه ووتلی. خواښې له پلاستیکي کڅوړې یوه مړۍ ډوډۍ ور ماته کړه، په دیګې پورې کړه. له ډوډۍ په ډکه خوله یې لیلا ته وویل، تاسې هغه بادار ته انتظار شئ. چا ته؟ دغه د مور میړه پاچا در ښیم. انګور ته یې خندا ورغله، ټیکره یې په خوله کې کلک ونیو، ور ټیټه شوه، دیګ یې پر اشټوب کېښود او اور یې پسې ټیټ کړ. خواښې د دالیز له کړکۍ د باندې وکتل، پاچا مخ ته مومن ورپسې را روان وه. له ټنګ او ټونګ سره یې پام شو چې د پاچا لور سطل په لاس کې له زینو په منډه ښکته کېږي. پاچا د جومات د اوبو د بمبۍ خواته وګرځېد، مومن د بلاک خواته راغی. مور یې له پورته ورته کتل چې د پاچا لور کله له ور ووځي. انتظار انتظار چې نه شول سره ښکاره، دا پالی پالی په زینو ور ښکته شوه. که ګوري مومن د پاچا له لور سره په ښکته دالیز کې ولاړ دی. دا غلې ورته ودرېده، له غوږه یې ټیکره یې لرې ونیو. فاطمې مومن ته وویل، پاوله کې چې ستاسو کډه راغله ګیره دې وړه وه، ډېره ښه در سره ښکارېده. مومن وخندل، تا هغه وخت هم اوس هم ښه ښکارې، او هغه په کچه ګړۍ کې د پردې شاته په دروازه کې هم ښه ښکارېدې. فاطمې وخندل، خلاصې پر خوله کېښود. په ورختا یې وویل، دادا مې راغلو. د مومن مور چټکه په زینو پورو ته وختا، د دالیز له کړکۍ سر ودرېده. مومن بیا هم راښکاره نه شو، له کړکۍ د باندې سر وویس. مومن د اوبو سطل اخیستی وه، اوبه یې وړې. دا پسې ور ووته، د زینو په منځ کې مخې ته ودرېده. له پردي کار سره دې څه کار؟ مومن په ستما ورته وویل، ادې، پردی کار نه دی، د پاچا صاحب دی. دغه بیا له کله در خپل شو؟ ولې خو بس کنو بس، بې شرما. فاطمې له شا ورو وویل، دغه سطل دلته کېږده. د مومن مور هغې ته لاندې باندې وکتل، سر یې وزنګاوه چې په پاچا یې سترګې ولګېدې، غلې بېرته پورته وخته. روزي خان له مومنه پوښتنه وکړه، کار دې څرنګه شو؟ مومن په نیولې غږ ځواب ورکړ، پاچا صاحب ویل ناوخته شو، په کور به یې تا ته سودا وي، سبا به بیا ورشو. مور یې ورته وویل، دغه درواغجن، د پاچایانو بلا دې پرې ګرده ور وګرځي، لا به یې وپېژنئ. روزي خان تسبیح په مټ کې ونیولې، کلکې پر مځکه کېښودې. دغه درې ګزه ژبه دې خدای خاورې کړه چې په ښه بدو نه پوهېږي، خپل کار ته مو ولې نه پرېږدې؟ لیلا ډوډۍ راوړه. مومن له خپل پلار سره په کاسه کېناست. لیلا مجاهد ته مړۍ ونیوله. روزي خان پوښتنه وکړه چې د سلطان مور څه شوه؟ لیلا ورته وویل، هغه پرته ده، فشار خو یې نه دی پورته شوی. لیلا سر وخوځاوه، ویل یې اوس ډوډۍ نه خورم. دسترخوان لا نه وټول چې روزي خان ور غږ کړل، وا د سلطان مورې، هغه واسکټ مې راواخله. ښځې لیلا ور وبلله، د هغې په لاس یې واسکټ ور واستاوه. روزي خان له مومن سره جومات ته ولاړ.
د مازیګر له جماعت وروسته لمر لا هسک ولاړ و چې فاطمه راغله. روزی خان ته یې وویل پلار مې راځي کار لري. د همدې خبرې له کولو سره په دالانه کې د پاچا غږ شو، روزی خان کاکا دې شته؟ فاطمې د کوټې له منځه ورنارې کړې، هو دا دی راغلم، کاکا مې شته؟ پاچا مومن ته وویل یو دوه سطله اوبه خو زموږ کور ته وخیژوه، نن داسې بې شمې یم. مومن څه ونه ویل، پلار یې پرې غږ کړل، هله شابا الا څه ته ولاړې؟ مومن اوچت پاڅېد. روزی خان ناره کړه یوه پیاله چای خو رادم کړی؟ پاچا غږ لوړ کړ، نه نه دا اوس مې په کور چای وڅکه. ای مومنه! مومن له دالانه ور وګرځېد، په ور کې غږ کړه دوه نوي سطلونه مې اخیستي، هغه در واخله چې پانګی دې سم شي. مومن د پاچا د ورمخې ته دیوال په څپېړه وواهه. فاطمه را ووته، ورته ویې ویل ای بیا د یوې خبرې نه خبروم. مومن د دیوال د اوښتې پلستر بیخ په نوک سس کړ، یوه ټوټه راوتوږېده، نوکې ترې لاندې کړ. فاطمې سطلونه ورته وښورول. په څه سوچو کې مومن د سطل د لاستې ژی ته ګوتې وروړې. فاطمې پر لاس ګوتې کېښوې، ورته ویې کتل، بیا څو ځینې ورسره ښکته شوه، خپله شونډه یې په غاښ کړه. زه نور ځم، دادا مې په کور دی. ای دغه مور دې لکه چې سمه پوه شوې ده، اوس به څه کوو؟ ځه بابا خلک به هر څه وایي. فاطمې وخندل، پر زینو په منډه وخته، لاسونه یې پرانیستل لکه څوک چې په غېږ کې نیسي، بیرته یې سره ټینګ کړل. اخه وایي لاس دې خلاص. په کوټه کې پاچا وټوخل. روزی خان ته یې وویل دغه نن چې پوهنتون ته ورغلم رئیس صاحب نه و، استاد عبدالباقي و، هغه هم ډېر کار درلوده. دومره یې وویل چې رئیس صاحب له خیره سبا ته راځي، که بیا نه و کور خو یې لرې نه دی، خوشحال مینې نه لږ بره دی، ور به شو. عبدالباقي څوک دی؟ صاحبه هغه د رئیس ملګری یادوم، ډېر تعلیم والا دی. رئیس صاحب وایي چې داسې سړی په دې وطن کې لږ دی، په مؤسسه کې ورسره دی که نه، کور دی ودان، خدای دې وکړي چې وی نیسي. رئیس صاحب ګوره او مومن ته ګوره، چې دی وګوري څه به پکې وایي. استاد عبدالباقي هم ویل د کتاب سړی خامخا راوله، او عبدالباقي چې ووایي راسته رئیس وایي راسته، چې عبدالباقي وایي چپه رئیس وایي چپه. پاچا په زګیروي ولټېد. روزی خان په زنګون لاس کې خود چې ورسره پاڅې، خو پاچا پرې نه خود. ورته ویې ویل څه کوئ صاحبه، دغه وره په وره یو، کور مو سره یو دی. په دالیز کې د مومن او پاچا غږ شو، چې پاچا ورته ویل بس بس نور نه، په ابدان کې زایشته نام خالی دی، گی میگی پاتې دی. پاچا له مومنه د اوبو ډک سطلونه واخیستل. د مومن لمن په اوبو لمده خیشته شوې وه. مور یې په کور کې ورته وویل ولې راتلې؟ بل کار یې نه و چې ورته کړی دی وای. مومن سړه سا وایسته. پلار یې وویل ښځې هلک دې لیونی کړ، بس کا. میرمنې تر ژبې لاندې څه وویل، له کوټې ووته. په هغه بله کوټه کې وغځېده، ټیکره یې پر مخ واچوه. سهار چې بیا پاچا له مومن سره د پوهنتون خوا ته ولاړ، روزی خان ته یې ښځې وویل لږ دې سر خلاص کړه، دغه وي توازن نجلۍ ده، په زوی ټپوي، ورته پام دې نه دی. پرون په پلمه کور ته راغله، او بیا یې اوبو ته ورسره ولېږله. روزی خان تر ګوتې تصویر راوڅرخولې. وا د سلطان مورې، بیګا دې هم ټوله شپه همدا څرخی و، هغه بله ورځ دې هم و، او هغه بله ورځ هم. خوشی خوشی په پاچایانو پسې خبرې مه کوه، دا یوه مړۍ ډوډۍ لا خدای شته چې د پاچا له صوبه رارسېږي. په پاکستان کې خو هغه درې کور اخواته و، هلته هم د ده له برکته ژوندي وو. دا بې ځایه خبرې مه کوه، مه دې په زوی پسې راخله، او مه د پردۍ نجلۍ ازار وړه. میرمنې مځکه په ګوته وټکوله، دغه ځای دې نه ښوي، که د پاچا لور درته نه کېناسته نو ده. روزی خان مخ وګرځاوه، لا حول یې کړل. چې څوک په خپل خیر او شر نه پوهېږي څه به ورته وایي؟ دغه بازار تر ما او تا له ښو میړو ډک دی، ټول خیر ټولوي. دغه د زوی کار دې کېږي، خدای ته وګوره، په دې بې ځایه خبرو هغه مه دروه. میرمنې بلې کوټې ته ولاړه. د پاچا د کور له ورو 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 د سندرې غږ راته.
زما خیالي وربل ته جوړ ک تاویزونه د روزی خان میرمن وزنګی در وزنګی دا ګوته پر مزک ووهلې بیا غوغو ته راوړې او وی ویل ا خدای دې طالب در باندې راولي. د من پاکی په مؤسسه کې پادشاه وویل رئیس صاحب دغه مومن جان ما غزوان دی چې ما درته ویلی و تعلیم والا په انګریزي کې نو استاد دی. مومن سترګې ورپولې. رئیس خپله لویه خیټه په لاس کلکه کړه. په بل لاس یې مومن ته د ورپسې ورتګ اشاره وکړه. راځه چې امتحان ته دې ورولم. عبدالباقي نشته که هغه وي خیر ته راشه. پاچا په لږ وارخطایي ورته وویل رئیس صاحب امتحان په کار دی. رئیس د کوټې ور پرانیست. دا اصول دی اته سبا بیا حال واخله زه به انتظار شم. ضرورت نشته ته ورځه دی به ټوله ورځ دلته وي. پاچا پر څوکۍ ایښې څادر ور واخیست وی څانډه وی ویل صاحب نو زه رخصت شم. د تبې غمه وسله ویلو سره رئیس پاچا ته لاس ورکړ او له مومن سره بلې کوټې ته ننوت. په کوټه کې مخامخ تر یوه انځور لاندې لیکل شوي و حلقوي ماین. شاوخوا د نورو ماینونو انځورونه و. یو اړخته چوکاټ و چې ګڼ عکسونه پکې نصب شوي و. پر سر یې لیکلي و د ماین پاکۍ د لارې شهیدان. پر بل دیوال لوی پوستر را ځوړن و پرې لیکل شوي و د پرسونل ماینونو ډولونه. مومن ته د پاچا خبره بیا بیا ور یادېده چې د رئیس مجاهدین ډیر نه خوښیږي او داسې سړی دی لکه د پاچا ترورزای معلم جان محمد. مومن القوی ما انتظیر شو چې د رئیس خبرې په خود کړ. ښوونځی د چرته لوستی؟ په بورډ کې. بورډ چیرې دی؟ مومن لاړې تیرې کړې. په پیښور کې؟ د ماجرو په ښوونځي کې. هو هلته خو له اسلامي علومو پرته بل څه نه تدریس کیږي. انګلیسي دې چرته زده کړې؟ معلم صاحب جان محمد سره کوي پیژنې؟ د پاچا صاحب ترورزای رئیس وخندل ډېر ښه سړی دی. تیر ځلې هم پاچا صاحب خط را وړی و. معلم صاحب جان محمد یوازې انګلیسي درس درکوه. یو څه وخته یې د سیاسي علومو درس هم راکوه. نو ته ووایه چې دین او سیاست سره یو دی؟ مومن سترګې ورپولې. فرق خو لري. رئیس خپله وړه سپینه خولۍ له تورو ویښتو لرې کړه. دا توپیر واضح کولی شي؟ حضرت پیغمبر د حکم لپاره منظم اصول نه دي ټاکلي. څرنګه؟ حضرت ابوبکر صدیق د اهل حل والعقد له لارې وټاکل شو. حضرت عمر بیا داسې انتخاب نه شو. شپږ تنه صحابه په خپلو کې کیناستل او د حضرت عمر پر ځای بل وټاکه. رئیس د واسکټ له جبه سګرټ ور واخیست. اور لګېدې ورته ونیو. مومن ته یې وویل دا تشریح دې له چا زده کړې؟ مومن ژبه پر شونډو تېره کړه. معلم صاحب جان محمد دغسې ویل خو رئیس مومن ته لاس ور اوږد کړ. پاچا صاحب راته ویلي وو چې تکړه ځوان دی. دا پوښتنې مې هسې وکړې خو مقصد مکتب دې لوستی وي همدا کافي ده. سر له سبا به د ټریننګ ته معرفي کړم. د مومن شونډې ویړې شوې. رئیس شاته مخ واړوه. له المارۍ څخه یوه بسته پاڼې راواخیستې. دا واخله. هغه مخامخ کوټې ته ولاړ شه ویګوره چې د ماینونو په باره کې معلومات پیدا کړې. دا کور ته مه وړه، عملته یې پرېږده. مومن چې له دفتره راووت داسې ژر ژر رهي وه لکه هوا چې په مخه کړی وي. د دې بورې له چوک سره موټر ته ودرېد. اسمان ته یې وکتل، تک شین و. د پغمان غرونه هسک ښکارېدل. سړک پراخ، له لورې پر ښاري موټر سترګې ولګېدې. د موټر له تم کېدو سر ورسپور شو. په بس کې د خولو بوی ته. مومن پر خپلې ګیرې لاس را تیر کړ. ځان ملامت ورته ښکاره شو چې د معاش خبره یې ولې ونه کړه. د تنخوا په اړه یې فکر کوه. ویلې یې کار څو وي، زحمت به وباسي، ورو ورو به ډېره شي. پلار یې په کوڅه کې د سفارت مخې ته ورته انتظار و. وار له واره یې له ده د کار پوښتنه وکړه. مومن ورته وخندل او وشو له خیره. رئیس ته مې داسې ځوابونه ورکړه چې د ده په زړه برابر و. روزی خان د مومن ولې وخوځاوه. تنخوا به دې څو وي؟ مومن څټ وګراوه. رئیس صاحب ډېر سړیتوب وکړ. زیاتي مې له شرمه څه ورته ونه ویل. بل ځل وارې ته ګورم ورته وایم. روزی خان مسکی شو.
مخکې د ویل چې د رئیس په زړه پوه شوې، څه پرې پوه شوې؟ هسې خو مې له پاچا صاحب وار له مخه پوښتنه کړې وه چې د څه رنګه فکر سړی دی. هغه راته ویلې وه چې بیخي د ده د ترورزي معلم جان محمد غوندې دی. د معلم جان محمد خبرې مې ټکې په ټکې ورته وکړې. د کور په وره چې ننوتل روزي خان په لوړ غږ وویل، شکر دی چې د مومن کار وشو. میرمنې پوښتنه وکړه، ماشې څرنګه دی؟ روزي خان نسوار توکړل، اجر به یې معلوم کړي. زه وایم یو 15,000 کلدارې خو به وي. ښځې شونډې بوڅې کړې، معلوم نه دی تا بیا په کلدارو کړی. د روزي خان له تسبو سره شونډې وخوځېدې. مومن کلک کلک لاس پر مخ او ګیرې تیر کړ. ماښام تر لمانځه وروسته مومن او پلار یې شل ډوډۍ په لاس اچولې وې. د جومات خواته ولاړل، خلکو ته یې کتل چې یو دوو ته یې نیمه نیمه ډوډۍ ورکړه. کوچنیانو او زلمیو پرې رایې کړل، نور سره پوه نه شول چې ډوډۍ چا ته ورسېده، چا یوړه او څومره یوړه. د مومن مور په کور کې مسله ټولوله چې فاطمه یې پیشقاب په لاس اړخ ته ودرېده، حلوا پکې وه. دې وپوښتله، د څه شي خیرات دی؟ دادا مې ویلې لږ حلوا وکړئ. هسې د مومن مور په بوڅو شونډو حلوا ترې واخیسته، دورې اورې وکتل، لیلا نه وه. حلوا یې د غوړیو په خالي پیپ کې چې دوی پکې د ډوډۍ پاتې شونې اچول واچوله، بیا بیرته په لاس لږ لرې کړه. د پیپ له لاندې د پیازو پوټکي راوایستل، هغه یې د حلوا پر سر خواره کړل. روزي خان چې له جوماته راوګرځېد سپږمې کش کړې، ویې ویل، څه مو پاخه کړي دي؟ داسې ښه بوی ځي لکه د روز. انګور یې ځواب ورکړ، فاطمې دوی حلوا پخوله. خواښې ورته وویل، خدای شته چې بیا به یې په چا کوړې کولې. میړه یې سر وخوځاوه، خوله یې کلکه لمځکې وویشته. یو خو تاسې په خپل خیر او شر نه پوهېږئ، په هغه پسې به راخلئ چې دوی روپۍ ګټه یې در رسېږي. روزي خان بیا په چیچلو غاښونو پسې وویل، زوی یې درته مامور نه کړ؟ د لیلا ناره شوه، ادې ادې. خواښې مخ ته روزي خان ورپسې منډه کړه. لیلا د خاک جارو لټیمه په لپه کې الوا را ایستلې وه. په دې کې الوا ده؟ خواښې پر خپل ټټر دواړه لاسونه کېښودل، خدای دې واخله. داسې سوې سوې چیغې د شوې، ماسک ویل لړم وچیچلې. روزي خان د الوا پوښتنه وکړه چې چا اچولې؟ ښځې وویل، نه یمه خبره. بیا یې لیلا ته مخ واړاوه، اوس په دغه مخ را تور نه کړي، پرېږده یې، ګناه لري. ګیز به یې بیا د باندې مرغانو ته کوټه کړو. لیلا لږ الوا پر مځکه توی شوه، الیکین ورته کېښود. بیا یې جارو ورته ونیوه، خواښې د هغې له لاسه جارو کش کړه. د مسافر زوی بلا مې د ګرده ورده در وګرځي، تر اوسه پوه نه شوې چې ماښام جارو ښه وي که نه وي. خواښې په خپله ورټیټه شوه، الوا یې په لاس را غونډه کړه، پیپ ته یې ور واچوله. لیلا د اشټوپ اور مړ کړ، دیګه یې را ښکته کړ. روزي خان تسبې له یوه لاسه بل ته اړولې راړولې. لیلا د ده مخې ته ډوډۍ کېښوده. ورو یې پوښتنه وکړه، دا الوا به د څه شي وه؟ دا زرپاڼې د خپرونې ډېرو قدرمنو مینهوالو، دا تور بنګړي ناول څلورمه برخه مو همدومره وه چې ما واحد الله مان د خپل تخنیکي همکار جمیل وصال په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې، د الله پامان.